Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology Class 12 Biology. Da badi ke topic te je breastfeeding vs bottle feeding. Kam mashum che de mashum che sang bardushi yani mashum che kala paida shi. Nuddat che de do pai zurati. Niyo qism paida shi di che aga da mor da jism na da ta pai shi da milavi. Bal qism da shi di che paras ka da de mashum mor che da aga ya wabat shi. یا ماشوم د مور چې کوم د پیو د هغه کې چې د سمسالې نو د ماشوم نو بیا خلک د پیډر او پی چې د غور کوي نو ز هغه پی د ته چې د مور د جسم نه ملاویږي او هغه پی چې هغه د بوتل یعنی پیډر باندې ته ورکړ کیږي مختلف قسم مل په مارکیټ کې چې د ملاویږي ماشومان نشي خلک ورکړي نو ز د دې دوانو بمس کې چې د کمپیریزن مونږ کوو نو دا ستاسو ډیولپمنٹ اینڈ ایجینګ کلاس 12 بیولوجي چپټر نمبر 21 کې چې د اولنی خبره پکې بمونګه د بریسټ فیډینګ خبرو بس بریسټ فیډینګ اونلی خبر دادا چې پدې کې وزن سره سه بیلانس نیوټرنس یعنی مطلب سره د مور کمپای چې دی ماشوم ته ملاویږي داغه یو قطره چې دا کد ثابت دنیا کا میډیسن چې هغه تاسو راغوند کې نو دغه او نه قطره ته جدي نه شي ولی چې پاکي زمو سره سه پاکي بیلانس نیوټرنس بیلانس نیوټرن مطلب سره چې پدې کې زمو سره یو طرف ته یي پروتین اغه پروتین سي چل گئی اغه پروتین دا چل گئی چې د دې ماشوم لا په گروث کې هیلپ ورکړي د پروتین علاوه په دې کې زموږ سره کاربوهایډریټ یو څه می چې اغه د ویلې کېږي لیکټوز اغه لیکټوز سي چل گئی اغه لیکټوز دا چل گئی چې د دې ماشوم چې کم سٹمک ته پاره کې یوزفل بیکټیریا پیدا کی یا به موږ وایو چې د ماشوم د جسم کم ګټ کې دی چې د ګټ وایو ډایجسټو سیستم طرف ته چي اشاره ده پاکه زموږ سره یوزفل بیکټیریا پیدا کوي چې هغه د دې ماشوم په ډایجیشن کې ډېر هیلپ کوي دا غیر علاوه په دې بیلنس نیوټرنټس کې زموږ سره یو بل سی زی چې هغه د ویلې کېږي پیټس هغه پیټس دا چل کوي چې د دې ماشوم په برین په ډیولپمنټ کې هیلپ کوي ٹھیک شو ها دارین علاوه پدې کې وټامین زی هغه وټامین څه کار کوي هغه وټامین چې دغه کارونه لري خو د دې د ټول نه مین پرشنل کار دی چې دا د ماشوم د کوم بونز دی دغه په جوړولو کې دغه په مضبوطیا کې چې دی هیلپ کوي نو دا سموږ جنې کوي پروتین لیکټوز پیټس او وټامینز نو دا د دې بریسټ فیډینګ نه د ماشوم ته جدي ملایوي بل به دا چلې دغه په چې دی دا ایزیلی ډایجست کیږي ایزیلی ډایجست کیږي دا مطلب چې دی سره چې په سٹمک کې زموږ سره ادبخ قسم انزایم د ماشوم چې دی موجود دی یو زموږ سره لایپیز دی بل زموږ سره جی ایم ای ایل ایز دی دا ټکی چې دی ځان سره یاد ساتي یو قسم انزایم زموږ سره دی لایپیز او بل قسم انزایم دی چې هغه ته ویل کی ایم ای ایل ایز دا د ماشوم په سٹمک کې دی موجود دی نو دا دوه قسم انزایم دی چې کی چې د دې مور چې کم پی دی د کمپوننت چې دی د غبې چې دی کمپوننت چې دی چینج کی نا هغه په اسانه باندې په دې میده کې جدي هضمي یو خبر شو او بل جدي ابزورب خو هي خبر مطلب سره چې کله په اسانه باندې دا ډایجست شو نو د پیو د کمپوننت شې دي نو دا به بیا ډیر زیات په اسانه باندې سکیږي بلډ سټریم کې ته دا به ابزورب کی جذب کی بل الویز ات پرفیکټ ټیمپریچر بل خبر به سره الویز ات پرفیکټ ټیمپریچر اول به سره چې کمپي د برت مخ کې کلج ماشوم پیدا شي د دې الکسر مخې د دې ټیمپریچر چې 100 ډیګري فارنهایت د دې مور د دې خدا ورسته بیا کول ډاون کیږي نه هغه نارمل ټیمپریچر ته چې راشي 98 ډیګري فارنهایت ته چې راشي 98 ډیګري فارنهایت چې کله راشي نو دا پېژې دا ماشوم ته پر بیا سړي بیا سټیبل کیږي نو دا په پرفیکټ ټیمپریچر باندې ته ماشوم ته چې نه ملایږي بل به څه خبره ده چې مور کوم پېژې دی پېټا په لاس ده اویلیبل ات اني ټایم اینڈ پلیس دګي د ټایم پابندی نشته چې کوم ټیم ماشوم چې هغه کې نومور ول دا پری ورته ان پلیس د زی پابندی به نشته چې کوم څه ماشوم چې دی وګړي چې خپل کور دی پر دې کور دی هر ځای نو دې ماشوم ته چې دی دا پې چې دی ملاوي نو دا د دې مور د دې پویو پې دی دی دې ماشوم ته ته شو اوس بل طرف ته باټل پیډین دی یعنی پیډر کې ته چې دی پې جوړې مور هغه دې ماشوم یو ورکې د دې پې ده سره چې اني ون کین بیټ بیبی یو خبر به کېدا ده هر څوک هغه پیډر چې کله تیار کی هغه ورکه دی لوی دی ماشوم دی کار سره هغه دا پېچې دی ماشوم نشي ورکول شي نو څه کوي چې اني ون کین فیډ دی بیبی بل په دې سره مدر از ناٹ نیسیسری کا باټل فیډینګ چې دی د بوتل د فیډر کم پېچې دی هغه ته مور ضرورت نشته
یو پیدا کړو خو نقصان جوړی دی آن لائن نقصان سره ان هایجینیک سرکمسټانسز ان هایجینیک سرکمسټانسز دا دې کړه چې دا پیډر چې دې کړه تیار کې پرس کړه سره پیډر دی نو پیډر چې کم نی پله باغې من سره چې دې داسې بده کی دي داسې کوي کتا کو ته چې دې گندۍ نو د دې د جراثیم د دې پیو سره چې دې شاملېږي او دا بکټیریا په شاملېږي او دا ماشوم د جسم د جې بیا سي نقصان ورکړي ان هایجینیک سرکمسټانسز چې دې اوبدلی بل دا زوم سره جوړې دا زوم سره انفیکشن جوړې انفیکشن مطلب سره په دې باندې دی اگزامپل ورکړي انفیکشن مطلب څه وی چې یو طرف ته زوم سره چې دې مادر د مادر چې کم پې دي ماشوم چې کله نیپل باندې چې دې د مادر څخه کم نیپل چې هغه باندې خو کې دي په وته ملاويږي د نیپل کم سایز چې دې د پیر اوستو کم مقدار چې دې ناغه به کوم نیچر دې چې برابرې خو بل طرف ته چې دې بل طرف ته چې کم زوم سره پیډر دی یا زوم سره دې باټل لې یو په دغه چې کم نیپل یې اړې زیات سخت دي بل دا غي د راوستو کم مقدار چې دې هغه مختلفي نو دا پې چې دې نو دا چې کله راګاږي نو دا میډل ایئر ته چې دې ځان رسې یو اورډر ایئر دې میډل ایئر دې انر ایئر دې نو میډل ایئر ته دا پې چې دې رسې په راخکاو دو په دې دوران کې نو میډل ایئر ته چې دې اګه زخم چې دې جوړې دي بل زمو سره انډایجیشن انډایجیشن مطلب څه دی بد هضمي چې دې زمو سره راوستې شي مطلب دا دی یو زمو سره هضمېده دي بل زمو سره نه هضمېده دي چې بکتریا به شامل شو ان هایجینیک کنډیشن شو د پیو راوستو کم ریټ چې دی د ستکل کم ریټ چې دی هغه صحیح نه دی نو څه براولي انډایجیشن براولي د انډایجیشن علاوه بل زمو سره څه کې بل زمو سره دا چل کې چې سټمک ډیس آرډر د دې ماشوم د کم میده چې دا د خرابې بل به سره ډیفیکلټی ان یوټیلایزینګ وز دا پي چې دې په کومه طریقه باندې استعمالې په خپل جسم کې استعمالي کی په نیچرل طریقه باندې خود دې د ټول طریقه چې دا هغه بد دي نه سي هغه دي نه بدلي ځکه چې دا په نیچرل طریقه باندې چې دې ماشوم د جدي ملاويږي د نیپل سایز د پيور راخوډو کم قوت چې دې هغه بالکل برابر دی یوټیلایز کیږي صحیح او د دې قصه چې دا مختلف دي نو دې وسه د دې وجوده مشکلې ډیفیکلټی بل به دا چې ریسک اف الرجی دی ماشوم ته چې دی الرجی وته لګول شي مطلب څه دی چې دا اولډی چې دی هغه لګول شي دا زموږ سره دا الرجی دی بل دې علامات څه دي مونږ وایو چې ماشوم ته نقصان نسیدل له خود دې علامات پسی د دې علامات به ایریټیبیلیټی ایموشنل ریسپانس پر دې ماشوم ته چې دی مونږ وګورو چې دا ایموشنل ریسپانس چې دی هغه څنګه دی ایموشنل ریسپانس دا څه دی چې ماشوم اکثر جاړي د پچ دې د پیټر د پچ دې به نه خوري د بچ دې ډیر زر چې دی هغه جوړا کی موږ ته موږ ایریټیبیلیټی وایي بل بسې کرایینګ افټر فیډینګ کرایینګ افټر فیډینګ مطلب څه دی اوس په دنه لګی چې دته چې اور پیټ شي مطلب دا ته اور پیډینګ شي ته خوراک چې زیات میلو شي هغه د میده باندې چې بوج راوړي نو دې بسې کې دې بچ دې جوړ نازي د موږ سره وایي متلی چې د موږ وایي د داخلي ته بسره شي او بو بچ دې هغه بتر دی بل وومیټینګ الٹے وکئی داغن علاوہ ڈاریا پد بچی دستور اخیرا وغیرہ دا بچی دی خرابی داغن علاوہ سکین ریش دد بچی سمانی جی سری سری دانی جی دی غبا رکھی جی نو داسو مسر وہ بریسٹ فیڈنگ اور زوم سر دے باٹر فیڈنگ جی دے باڈ کمپیریزن سر دے پیدی سری نقصان دی سری امید کوم پوشوی بی نورمل کر سر ضرور شیئر کی تھینک یو ڈیئر